Hello and welcome back to my channel. That's me, your English instructor, Riaz Eshaan. Hope you will be okay and enjoying your life. Well, today I'm going to be talking about the most important tense of English grammar, that is all about present continuous tense. That what is present continuous tense and how we can create its structure and how to identify present continuous tense in English grammar. So first, make sure to know its definition, because definition is necessary. Well, in this video, I will clarify everything about present continuous tense. I mean to say its definition, its examples, its structures, its formulas, everything, etc. So here we go. Let's get started. Well, په نن ویډیو کې موږ تاسو څلورم نمبر ټینس سٹارټو چې هغه کې موږ سره دا پریزنت کانټینیوس ټینس ځکه چې دینه وړاندې ما درې ټینسز خو تفصیل سره وویل چې هغه مطلب هغه کې موږ سره سمپل پریزنت ټینس او سمپل پاست ټینس او سمپل فیوچر ټینس نن موږ خبره کوو پریزنت کانټینیوس ټینس په اړه کې چې پریزنت کانټینیوس ټینس څه ته وایي. خو ما تاسو ته وویل میک شور ما تاسو ته ویلي دي چې مطلب تاسو د دې ډیفینیشن هم زده کوئ ځکه چې ډیفینیشن نه علاوه چې مطلب تاسو ډیفینیشن نه درځي نو تاسو یو ټینس په اسانۍ سره نشئ پیژندلی. صحیح ده؟ نو د دې ډیفینیشن څه داسې ده an action that is happening right now. هغه کار چې هغه اوس کیږي موجوده کیږي په موجوده وخت کې چې هر څه کیږي جاری چې جاری کار چې مونږ سره جاری دوام لري هغه ته مونږ پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس وایو. فار ایگزامپل میں آپ سے باتیں کر رہا ہوں اور آپ مجھے سن رہے ہو اور ٹیچر آپ ہی کیا کہہ رہے ہو یہ سب پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس ہے. صحیح دا ټول مونږ سره دا پریزنٹ کنټینیوس ټینس ده چې مطلب تاسو فار ایگزامپل ما تاسو اوس ما ګورئ زه تاسو ته لیکچر ډیلیور کوم. صحیح ده؟ تاسو ما کیرفولي واورئ دا ټول مونږ سره پریزنٹ کنټینیوس ټینس ده. هر هغه کار چې هغې کې مونږ سره دوام وي هغې ته مونږ څه وایو پریزنٹ کنټینیوس ټینس ورته وایو. تاسو د دې ډیفینیشن داسې هم کولی شئ پریزنٹ کنټینیوس ټینس از یوز ټو ایکسپریس ان ایکشن ټیکینګ پلیس ایٹ د ټایم اف سپیکینګ. صحیح ده؟ نو دې ته ویل کېږي پریزنٹ کنټینیوس ټینس. امید لرم چې تاسو پوه شوي یئ. نو ما تاسو ته ویلي دي چې بیا تاسو ټینس هر یو ټینس چې سټارټوئ درې څیزونه مست دي چې هغه تاسو وپېژنئ. هر کله چې تاسو غواړئ اردو نه جمله انګلیش ته واړوئ څنګه یې واړوئ د دې پہچان به څنګه وي او د دې ټینس به موږ سره هیلپینګ ورب څنګه وي او دې کې موږ سره د ورب کم یو فارم لګي. په دې ویډیو کې موږ تاسو دا ټول زده کوو. صحیح ده؟ نو د دې پہچان داسې ده چې د دې اردو جملو په اخره کې به د اردو جملو په اخره کې به موږ سره راغلی رها ہے رہی ہے رہے ہیں رہا ہوں. دا د دې اردو جملو پہچان ده چې هر کله تاسو غواړئ چې موږ اردو نه انګلیش ته جمله ټرانسلیټ کړو نو تاسو وګورئ د اردو چې کومه جمله ده هغې اخره ته وګورئ چې هغې په اخره کې موږ سره څه راغلي دي. صحیح ده؟ او د دې هیلپینګ ورب چې کومه ده هغه موږ سره از ام آر ده از ام آر ده. صحیح ده؟ از چا سره لګي؟ هی شي اټ سنګولر ناون سره لګي. ام چا سره لګي؟ ام جسٹ آی سره لګي آی. صحیح ده؟ آر چا سره لګي؟ وی یو دی پلورل ناون چې کوم هغې سره مونږ آر لګوو. صحیح ده؟ امید لرم چې تاسو پوه شوي. نو په دې کې چې مونږ سره د ورب کوم یو فارم لګي هغه مونږ سره فرست فارم آف د ورب ده پلس آی ان جي ده. ځینې ګرامر والا هغه دې ته ویلي فور فارم آف د ورب. صحیح ده؟ فور فارم آف د ورب هم دې ته ویلي. فار ایگزامپل پلیینګ دې ته وایي چې مطلب فور فارم آف د ورب. صحیح هم ده ځکه چې بس بل فارم نه ده خو دا یو فارم ده ځکه چې موږ سره فرست فارم کې آی ان جي نه راتلو سیکنډ کې هم نه راتلو تھرډ کې هم نه راتلو نو فور کې راځي نو دې ته ګرامر والا وایي فور فارم آف د ورب. خو تاسو وایي چې فرست فارم آف د ورب پلس آی ان جي چې ولګوئ ورسره نو موږ سره فور فارم سازیږي. نو په دې پریزنٹ کنټینیوس ټینس کې به موږ تاسو دا فارم لګوو. اوس راځو د دې سټیټمنټ ته چې مطلب موږ به د دې سټیټمنټ څنګه سازو. د دې سټیټمنټ ته د مطلب د دې جملو ته چې مطلب موږ په دې پریزنٹ کنټینیوس ټینس کې جملې څنګه سازو. نو پهله موږ راځو د دې چې کوم پازیټیو جملې دي هغې اړخ ته راځو چې د دې پازیټیو جملې به موږ څنګه جوړو او د هغې سټرکچر به څنګه وي. صحیح ده؟ نو پازیټیو سینټنسز سټرکچر سیم ده ځکه چې ما تاسو ته ویلي دي چې مطلب تاسو د یو ټینس سټرکچر ښه ښکلې زده کوئ باقي چې کوم هم سټرکچر راځي اب اساني. نو دې سټرکچر دا ده چې پهله موږ سره سبجیکټ لګي کینګ نه ده کینګ چې کوم ده موږ سره هغه لګي بیا موږ سره هیلپینګ ورب لګي از ام آر هغه موږ سره لګي
بیا موږ سره د ورډ فرست فارم لګي د ورډ فرست فارم خو پلس آی ان جی به ورسره رهي صحیح ده پلس آبجیکټ لګي او پلس ډاټ لګي چې هر کله جمله پر شي نو ډاټ به لګي صحیح ده نو دا د سټرکچر د سبجیکټ پلس هیلپینګ ورډ پلس ورډ فرست فارم پلس آی ان جی پلس آبجیکټ پلس ډاٹ صحیح ہے لکه فار ایگزامپل I'm going to Canada میں کینیڈا جا رہا ہوں صحیح ہے نو I am going to Canada I subject am helping verb going go first form of the verb the ing اس طرح لگا going to Canada object صحیح ہم دا question he is listening to the song اغا سندرا اور وہ گانا سن رہا ہے صحیح تھا وہ گانا سن رہا ہے نہ ہی از لسننگ ٹو دا سانگ اسان دا احمد اینڈ حامد اور پلینگ ساکر احمد اور حامد اور پلینگ ساکر احمد اور حامد چکم دا وہ مطلب فٹ بال کھیل رہے ہیں صحیح تھا نو احمد مونږ سره یو نوم دا حامد هم مونږ سره یو نوم ده نو پرولر ناون ده مطلب دوه نومونه دي نو دې کې مونږ سره هیلپینګ ورب کوم لګي آر به لګي ځکه چې مونږ وویلې چې آر به هغه چا سره هم لګي چې هغه مونږ سره پلورل وي صحیح ده نو دا د پازیټیو جملې وي اسانه اوس راځو مونږ د دې نیگیټیو جملو ته چې د دې نیگیټیو جملې به څنګه سازو صحیح ده چې هغه کې مونږ سره نفي وي خو مخکې له دې نه چې زه نیگیټیو جملې تاسو ته مطلب وایم یا مونږ تاسو یې زده کو نو تاسو ته ریکویسټ کوم یو آر ریکویسټډ که چېرته تاسو په دې چینل باندې نیو یئ چینل د سره سبسکرایب کړئ که دا ویډیو مو خوښ شوي ویډیو لایک هم کړئ او د سره شیر هم کړئ او که تاسو دا ویډیو په فیسبوک پیج باندې ګورئ هم در سره فیسبوک پیج فالو کړئ د ویډیو سره لایک کړئ او شیر یې کړئ د سره په شیر باندې ستاسو پیسې داسې ډېرې نه راځي صحیح ده نه راځي نو اوس راځو موږ د دې نیګیټیو جملې ده چې د دې نیګیټیو جملې به څنګه وي نو د دې نیګیټیو جملو سټرکچر پهله دا ده چې موږ سره سبجیکټ پهله راځي څوک به راځي سبجیکټ به راځي بیا به موږ سره هیلپینګ ورب راځي بیا به موږ سره ناٹ راځي ځکه چې دا موږ سره نیگیټیو جملې دي ناٹ به پکې خامخا راځي پلس ورډ فرست فارم به راځي پلس آی ان جی به راځي پلس آبجیکټ به راځي پلس ډاټ به راځي سیم لایک پازیټیو جملو په شان ده خو هغې کې موږ سره ناٹ مطلب اضافه شوی او دې کې موږ سره ناٹ نه و دغه پازیټیو هغه نیگیټیو فار ایگزامپل اټس ناٹ رینینګ آوټسایډ بهر باران نه کیږي it's not it is not raining outside it means a subject helping verb plus not ta sahi da raining outside object sahi da he is not thinking about anything oi aga jinai د هیڅ څه په باره کې خیال نه کوي دا خو ډېره عجیبه جنۍ نه ده ولا معنی به یې ښه نو هغه د هیڅ په باره کې خیال نه کوي شي از ناٹ تھنکنګ اباؤٹ اني تھنګ هغه د هیڅ په باره کې هیڅ څه په باره کې هم خیال نه کوي احمد از ناٹ سلیپنګ وای احمد نہیں سو رہا ہے احمد مطلب نه اوده کیږي نو دا موږ سره پریزنٹ کنټینیوس ټینس کې موږ سره نیگیټیو جملې وي چې موږ تاسو زده کړئ اسانه دي بس سټرکچر په ذهن کې یاد ساتئ ډېرې اسانه دي په دې طریقې باندې که تاسو دا زده کړئ والله لکه اوبه چې څښئ داسې اسانه دي صحیح ده ښه نو اوس موږ راځو د دې پریزنٹ کنټینیوس ټینس انټراګیټیو جملې چې کوم دي همدغه شان ډبلیو ایچ کوېسچن جملې چې کوم دي نو انټراګیټیو جملې خو مطلب هغې ته ویلی شي چې هغې کې موږ سوال کوو مطلب یو شارټ سوال کوو صحیح ده شارټ یس نو کوېسچن ولې چې کوم سوال کوو صحیح ده ښه جي نو د دې سټرکچر دغه شان ده چې هر کله تاسو غواړئ چې موږ په پریزنټ کنټینیوس ټینس کې انټراګیټیو جملې جوړې کړو نو دا سټرکچر په ذهن کې یاد ساتئ چې پهله به موږ سره څه لګي هیلپینګ ورب به موږ سره لګي بیا به موږ سره سبجیکټ لګي بیا به موږ سره د ورډ فرست فارم لګي او بیا به موږ سره د آی ان جی ور سره لګي بیا به موږ سره آبجیکټ لګي او بیا به موږ سره کوېسچن مارک لګي صحیح ده دا د دې سټرکچر ده فار ایگزامپل از هی کمینګ از هیلپینګ ورب ده هی سبجیکټ کم مطلب د ورډ فرست فارم آی ان جی ساइन अप इंट्रोगेशन دا د ऑब्जेक्ट ورسره شته نه نو دا په دې باندې کمپلیټ شوی ده چې از هی کمینګ کیا وہ آ رہا ہے کیا وہ آ رہا ہے همدغه شان آر یو انجوائنگ دا پارٹی آیا تو دا پارٹی چې کوم دا انجوائے کوي مزے ته आले کہ تم اس پارٹی کو انجوائے کر رہے ہو کیا تم پارٹی کو انجوائے کر رہے ہو نو آر چې کوم دا موږ سره هیلپینګ ورب دا یو سبجیکټ انجوائنگ پلس enjoying ور فرست فارم پلس آئی ان جی دا the party object sign up interrogation دا is it raining outside وای بهر باران کیږي آیا بهر باران کیږي is it raining outside نو دا دی
انټراګیټیو جملې د ډېرې اساني دي. د ډبلیو ایچ کوېشن ته چې موږ په د پریزنټ کنټینیوس ټینس کې به ډبلیو ایچ کوېشن جملې څنګه سازوي ډېرې اساني دي. صرف سټرکچر په ذهن کې یاد ساتئ. نو د دې سټرکچر دغه شان ده چې پهله په سټارټ کې به ته ډبلیو ایچ ورډ لګئ. ویلي دي چې ډبلیو ایچ کوېشن څه ته وایي. هغه الفاظ چې هغې په سټارټ کې ډبلیو ایچ راځي هغې ته موږ څه وایو ډبلیو ایچ ورډ یا ډبلیو ایچ کوېشن ورته وایو. صحیح ده. ښه بیا به څه لګي بیا به هیلپینګ ورب لګي بیا به موږ سره سبجیکټ راځي بیا به موږ سره د ورب فرست فارم بیا به آی ان جی راځي بیا به موږ سره آبجیکټ راځي بیا به موږ سره کوېشن مارک راځي. صحیح ده. ځکه دې ته ډبل انټراګیټیو هم وایي. صحیح ده. ښه نو د دې اگزامپل به څنګه وي. د دې اگزامپل سمپل دغه شان ویر آر دے گوئنګ وہ کہاں جا رہے ہے هغه خلک چرته ځي. ویر آر دے گوئنګ ویر موږ سره ډبلیو ایچ ورډ ده آر موږ سره هیلپینګ ورب ده دے موږ سره سبجیکټ ده going مطلب د ورډ فرست فارم پلس آی ان جی ده او کوېشن مارک ده. ابجیکټ ضرورت پکې نو بس دومره کفي و. صحیح ده. how are you doing your homework how are you doing your homework وایي ته خپل هومورک څنګه کوي تم کیسے کر رہے ہو اپنے ہوم ورک کو. صحیح ده. نو هاو موږ سره ډبلیو ایچ ورډ ده آر موږ سره هیلپینګ ورب ده یو موږ سره سبجیکټ ده ډو موږ سره د ورډ فرست فارم پلس آی ان جی ده یور होमवर्क موږ سره آبجیکट था क्वेश्चन मार्क था. हाउ आर यू डूइंग योर होमवर्क तुम अपने होमवर्क को कैसे कर रहे हो. सही था. व्हाट इज अहमद ईटिंग वही अहमद सखुरी अहमद क्या खा रहा है सही था. नो व्हाट موږ سره ټول په دې سټرکچر باندې موږ سره راځي. نو دا ټول موږ سره پریزنٹ کنټینیوس ټینس څومره آسانو دومره آسانو چې بیخي آسانو. صحیح ده. او نو امید لرم چې تاسو به زده شوي. بیا وګورئ دا ویډیو که تاسو چېرته زده شوي نه بیا وګورئ. خیر د بیا وګورئ چې دا تاسو زده شي. همدا ډېر سمپل طریقې سره ما تاسو ته ټیچ کو. تھینکس فار واچینګ.